د ګرد جهان راغلي مسلمانان د مکه مکرمه کې حج فریضا ادا کولو کې مصروف دوه ویشت لکه نه زیات فرزندان اسلام د حج عظیمه فریضا ادا کوي حج پوره کېدو نه پس به سبا سعودي عرب کې لوی اختر لمانځلی شي لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك په لکونو مسلمانانو د حج رکن اعظم وقوف عرفه ادا کړی حجاج کرامو مسجد نیم راکې د حج پر خطبه اورېدلې حجاج کرامو د عالم اسلام لپاره خصوصي دعاګانې هم غوښتلې درمل پرې وتو نه پس به حجاج کرام د عرفات مدینه میدان نه مزدلفه ته روانېږي د سحر مونځ ادا کول نه پس به حجاج کرام مینا ته روانېږي شريك لك لبيك إن الحمد والنعم وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة وأشهد أن لا إله إلا الله لا يعبد أحد بحق سواه وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله الله پاک د خپل بندیان او مددگار او دوست دی الله پاک قرآن پاک فرمایلی انسانان او جنات میں د خپل عبادت لپاره پیدا کړی مسلمانان ته قرآن کې د تقوا اختیارولو هدایت شوی هر انسان ته به د خپلو اعمالو حساب ورکول وي د الله د عذاب نه نجات لار اسرت د الله او د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم اطاعت کول دي د امام کعبه شیخ محمد بن حسن الشیخ خطبه د حج په وخت وینا وایي د ګرد جهان مسلمانان د درولۍ ژوند تیروي ولې چې اسلام د دې درس ورکړي د حج نه وړاندې تیره شپه د خانقاه خلاف تبدیل د خانقاه خلاف تبدیلی په وخت د مختلف هیوادونو سفیران علماء کرام شاهي خاندان غړو د حرمین شریفین انتظامی شرکت وزیر اعلی محمود خان کوز در ته ورځنۍ دوره وزیر اعلی محمود خان کوز در هډ کوارټر ته مرګر ته رسیدلې محمود خان اخبار مختلف او ترقیاتی منصوبو افتتاح او څنګه بنیاد د وزیر اعلی د ډیسټریکټ پریس کلب ته مرګر نوې کابینې ته سوګن هم اغسته د خیبر پختونخوا پی ڈی ایم ایل لخوا د بارانونو په اړه رپورټ جاری بارانونو او حادثو کې اته کسان مړه شول ژوبل په شکال دویم سپیل هم شروع د صوبې مختلفو سیمو چارسدان او خارمردان صوابې کې تیز بارانونو له وجې اکثر سیمو کې سیلابي صورتحال د سند په اکثره سیمو کې هم په لوی کچ باران کراچۍ سرجانی شارا فیصل ایئرپورټ ڈلمیا کلفٹن ماڈل ټاؤن گلستان روڈ کې وقفے وقفے سره د باران سلسله جاری بارانونو سلسله به راتلونکې درې ورځو پورې جاری وي موسمیاتو محکمې وینا د مردان تحصیل رستم او خواوشا سیمو کې طوفاني بارانونه چې د وجې تباهي خورا ولاړ فصلو ته سخت نقصان د بجلۍ نظام هم ګډوډ شوی باراني اوبو کورونو ته داخلې شوي ځینې ودانو ته نقصان اوله ستونزو سره مخ بونیر کې لینډ سلایډنګ چې له وجې یو پولیس اهلکار مړ د تیرې شپې راسي د باران سلسله جاري د زیات باران کېدو په وجه بجلی معطل لینک سړکونه د لینډ سلایډنګ په وجه بند پیر بابا نه سواړی او جوړ نه سواړی مین سړکونو باندې سیلابي اوبو له وجې ټرافیک سخت متاثره شوی چار صدقی د مزدور کسان پارٹی مشران لخوا عمرزی کې د دریو ورونو د قتل په اړه غونډه کې د قتل مرکزی ملزم نادر خان د گرفتاری هرکلی د چار صدی اولس با مظلومانو ته انصاف و ملاوېدو پورې په آرام نکینی عدالتونه او حکومت دې قاتلانو ته په فوري توګه پھانسی ورکړي مقررینو وینا پېښور کې د نن پنځلسم اګست پورې د فایو سل څلور څلوېښت نافذ پابندۍ لاندې به د وسلې په نمایش لاؤډ سپیکر په استعمال بینرو او ذخیره اندوزۍ پابندي وي ډپټي کمشنر دفتر لخوا نوټیفیکیشن جاري بلخوا خیبر پختونخوا آی جی جیل خانه جا د ټولو قیدیانو سزا کې دوه میاشتو کمی کول اعلان ترهګرۍ کیسونو کې په ګرفتارو ملزمانو باندې سزا کمی اطلاق نه کیږي
د مریم نواز گرفتاری او په کشمیر بارتی قبضه خلاف د بنو پریس کلب مخه تا احتجاجي مظاهره حکومت د کشمیر مسلې ته د پاملرنې په ځای د سیاسي انتقام په لور روان دی. د مریم نواز گرفتاری سره حکومت د کشمیر په مسله اولس تقسیم کړي. مریم نواز د فوري توګه رها کړي شي. مسله کشمیر له کام توجه لرې کولو او حکومت ناکامي پټولو کوشش به نه کامیابیږي. مظاهره چانو ونه دنون لیگ داتاو نامزد و یونیم سرنزیات کارکنانو خلاف مقدمه درج مقدمه دلیگی ارکان تر لخوات را ورز دمریم نواز پیشی دوران هنگامی کول و وجه درج شوی. مقدمه که اوزما بخاری توصیف شاپ شمول نور کسان نامزد. مقدمه که پا پولیس دکان و برولو و سرگاری املاک تنقصان رسولو دفع هم شامل. وزیرستان تحصیل شکی سیمه کې صحت سینټر د پولیس په چوکۍ کې بدل شوی. د سیمې خلکو د پولیس د دې اقدام غندنه کړې. پولیس دې خپله فیصله واپس واخلي. بی ایچ یو دې په فوري توګه فعال کړی شي. مقامی خلکو حکومت نه غوښتنه. بار اورگزو کې د جمعیت علما اسلام او د اورگزی قبایلو کشمیریانو سره د یک جهتی په حواله ریلیانې د انډیا خلاف و کشمیر په حق کنارې ریلیانو کې په سلګونو اورگزی قبایلو شرکت. حکومت ته پکار دی چې د کشمیر ازادۍ او خود مختاری ریاست لپاره جدوجهد وکړي. کشمیریانو قربانی به ضرور رنګ راوړي. کشمیریانو سره د ازادۍ په جدوجهد کې به اوږه په اوږه ولاړ یو. نمکرینو وینا د وزیر اعظم عمران خان په درخواست د قطر جیل نه 350 پاکستانی قیدیان رها. د قیدیانو رهایی درخواست وزیر اعظم عمران خان د قطر دورې په مهال کړی. د قطر امیر شیخ تمیم بن حمد ال ثانی د قیدیانو رهایی منظوري ورکړې. د وزیر اعظم عمران خان د بحرین شاه شیخ حمد بن عیسی ال خلیفہ سره ټلیفوني رابطه. کشمیر بین الاقوامی توګه منل شوې لانجمنه سیمه ده. بھارتی حکومت اعلان د متحده قانون و سلامتی کونسل قراردادونو خلاف ورزی ده. امیر الولیدی بھارت د غیر ذمہ وارانه او غیر اړخیزه اقدام په مخنیوي کې کردار ادا کړي. وزیر اعظم عمران خان وینا د کشمیر په صورتحال د قومي اسمبلی سپیکر اسد قیصر لخوا د ایران مجلس اسلامي سربراه علي لاریجانی سره ټلیفوني رابطه. اسد قیصر علي لاریجانی دا کشمیر تازه صورتحال نه خبر کړی. بھارت په یک طرفه ترمیم کولو سره د مقبوضه کشمیر حیثیت بدل کړی. په کشمیریانو ظلمونه جاری دي. اسد قیصر وینا وایي بھارتی قابض فوج په پلټګنو یو شمېر کشمیري د نظر نه محرومه کړي. او ځل بیا ثابت کړه چې هغه د پاکستان لازواله دوست دی. کشمیر په معامله د چین رد عمل زموږ د توقعاتو مطابق دی. چین په متحده قامونو کې هم زموږ د مرستې کولو باور راکړی. پارلیمنت مشترکه قرارداد او نیشنل سیکیورټي کمیټي فیصلو نه مې هم چین خبر کړی. خارجه وزیر شاه محمود قریشی چین نه واپسې په وخت خارجه دفتر کې پریس کانفرنس وایي بھارت دنیا ته باور ورکول غواړي چې کشمیر د بھارت داخلي معامله ده. ولی چین او متحده قامونو ویلي چې کشمیر متنازع علاقه ده. فیصله یې د ملګري ملتونو قرارداد مطابق وکړی شي. مقبوضه کشمیر کې په 5مه ورځ هم کرفیو نافذ. کرفیو باوجود وعده کې احتجاجي مظاهرې. مظاهرې چاند پاکستان پاکی او د بھارت خلاف نارې وهلي. په مظاهرینو د قابض فوج ډزو کې یو شمېر کشمیري ځوانان ژوبل. قابض فوج لخوا د بلټګنو او انسوګي شلنګ. کشمیر حریت مشران کورونو کې نظربند او گرفتار. په لارو کوڅو کې د بھارتی فوج گشتونه جاری. د مقبوضه جمو کشمیر په معامله د متحده قامونو جنرل سکرتر بیان د پاکستان د موقف تایید کول دي. د پاکستان لخوا مقبوضه کشمیر کړکېچن صورتحال په اړه به نړیوال ورولي د خبرولو کوشونه جاری ساتي.
مقبوضه کشمیکی د بارت لخوا په غیر قانونی او غیر آئینی ګامونو نړیوال رولۍ ته هم تشویش دی. ملګری ملتونو کې پاکستان مستقل مندوب ملی حالودی یو غیر ملکی میډیا ته وینا. مودی د نوې زمانې هیټلر دی. د بھارت لخوا د کشمیر خصوصي حیثیت ختمولو ګام خلاف پاکستان په حمایت د سدا بهار دوست چین شکریا ادا کوو. چین د پاکستان حمایت کولو سره ثابته کړې چې هغوی د حق سره ولاړ دي. اطلاعاتو مشر فردوس آرشکوان ټویټ پیغامونه وایي چین د دنیا لوی طاقت دی. دواړو ملکونو دوستۍ تقاضا ده چې پاکستان خپل نږدې ملګری د مودی د تورونو ګامونو نه خبر کړی. چکم پاکستانی مزدوران او ضرورتمند خلق د ملک نه بهر دي، د هغوی خاندانونه به هم صحت پروګرام کې شامل وو. صحت سهولت پروګرام د ملک په درې څلوېښت ضلعو کې جاری دی. تر پارکر او نوي زم شوي ضلعو کې هم دا سهولت ورکړی شوی. وزیر اعظم معاونینو زلفی بخاری او فردوس آرشکوان پریس کانفرنس. منی لانڈرنگ کیس کے پنجاب اسمبلی اپوزیشن لیڈر حمزہ شہباز پیشی. احتساب عدالت دنا پر درخواست حمزہ شہباز پر جسمانی ریمانڈ کی وو رزو توسیع کرے. پپی یویشتم اگست حمزہ شہباز دوبارہ پیش کول حکم. حمزہ شہباز وائی زلانہ او انصاف امید لرم. د حکومت ناہری لوجی گرانی اسمان تا رسیدلے. اولس د حکمرانان نا تنگ دی. د لوی اختر رنځ دی کېدو سره ټول ملک په منډیانو کې رش سیوا شوی. څوک په سارو اخیستو کې مصروف دی، نو څوک د قربانۍ لپاره چاړې چاکوان تېره کوي. ځوانان او ماشومان د قربانۍ څارو له چکرې ورکوي. زنانه هم د اختر لپاره په شاپنګونو کې مصروف. سواد کې د لوی اختر لپاره صفائی عملی تیاریاں مکمل. د ټولې عملی چوټیاں منسوخ. صفائی لپاره اضافی عمله هم اخیستی شوی. په خبر کې هم د لوی اختر تیاریان درس کې جاری. د سارو منډیانو کې رش سیوا. د یو بل نه بل ښایسته څاروي منډیان ته راوستی شوی. خریدار د ګرانۍ ګیله کوي. بیوپاران وایي ریټونه ټیک دي خو ملکې ګرانی ده. روان کال بټول ملک جشن آزادی د کشمیری اولس سره د یووالي په توګه لمانځلی شي. حکومت لخوا د جشن آزادی لپاره خصوصي لوګو جاری. لوګو کې په سرو ټکو لیکلی شوی چې کشمیر په پاکستان جوړیږي. لوګو کې د پاکستان جنډه هم د دې عزم عکاسی کوي چې کشمیر په پاکستان جوړیږي. لوګو نه چاپیرا سره کرخه په کشمیر کې د بھارت ظلم او قبضه ظاهروي. د جشن آزادی دا لوګو د اولس د توجه مرکز جوړ شوی. ټول ملک کې د جشن آزادۍ تیاریاں جاری. په کورونو بازارونو دکانونو کې د پاکستانی جنډو سپرلی راغلی. ماشومان او زنانه هم د آزادۍ جشن لمانځلو لپاره تیاریانو کې مصروف. اولس په ګاډو د پاکستان جنډې لګولي. په لاؤډ سپیکرو میل ترانې هم غږولی شي. لوی اواړه د جشن آزادۍ په رنګ کې رنګ. د ملک نورو برخو په شان هنګو کې هم د آزادۍ ورځ مانځلو تیاریانې او په زور او شور سره روانې. د لوی اختر او څوارلسم اګست له یو ځای راتلو سره د اولس خوشحالي یو په دوه شوې. ضلع خیبر کې هم د جشن آزادۍ تیاریانې جاري. د وطن سره د مینې اظهار لپاره د دنیا ټول نه لوی د پاکستان جنډا تیاره. دا لویه جنډا په زر کسانو مشتمل یو ګروپ جوړه کړې. د افغانستان صدارتي محل طالبان او امریکي ترمنځ د مجوزه امن معاهده د مسودې ترلاسه کېدو تردید. طالبان سره د مذاکراتو اتم دور کې شوی پرمختګ نه وروسته د معاهدې حتمي مسوده اشرف غنی ته نه ترلاسه شوی. افغان صدارتي محل لخوا بیان جاری. چین کې د پشکال بارانونو له وجې تباهي خپره شوې. باران، طوفان او لینډ سلایډنګ له وجې دیالس کسان مړه. په لکونو بې نور بې درکه شوي.
د طوفان دوران یو سل واتیا کیلومتره پر رفتار هواګانې چلیدلې چې ورسره ونې هم د وېخوتلې گاڑو کورون تلوی زیان د چینی میډیا وینا وای د 20 لاکه کورونو بجلی بند شوې لیبیا حکومت لخوا د ملګری ملتونو د جنگ بندۍ تجویز قبول د لوی اختر په موقع به ډز بندي وي جنگ بندۍ کې په فضایي حملو باندې پابندي هم شامله د اختر په موقع به هیڅ قسمه جنگ نشي کېدی هر وګړي ازادانه نقل و حرکت کولی شي لیبیا حکومت لخوا بیان پاکستان کې د نظام مریضانو مسیحا ډاکټر رتپاو دویمه برسی نن کولی شي ډاکټر رتپاو کوهشون له وجې پاکستان کې د نظام په مرض قابو موندلی شوی ډاکټر رتپاو د خپل ژوند 50 کاله پاکستان کې د انسانیت خدمت لپاره وقف کړي وو جرمني پاکستان او نور عالمي ادارو په اعلی خدمات او رتپاو ته ایوارډونه ورکړي کراچۍ کې د سیول هسپتال نوم هم رتپاو په نوم ایښودل شوی د پاکستانی اداکاری میرا پاسپورت دبئی چارواکو ضبط کړی میرا د خپل فلم بازی مشهورتیا لپاره دبئی ته تللې وه پاسپورت وخت ختمېدو له وجې چارواکو د هغې پاسپورت ضبط کړی د اداکاری میرا مینیجر وینا وایي اوس د میرا نوی پاسپورت جوړ شوی هغه به روانه هفته کې پاکستان ته راځي پاکستان کرکټ بورډ د ملکی کوچز اخیستو تیاریان مکمل پی سی بی لخوا د هیډ کوچ بیٹنگ او بالنگ کوچ اسامیان متشر درویشتم اگست پورې د درخواستونه طلب پاکستان په اکتوبر کې د سریلنکا خلاف ټیسټ سیریز نه وړاندې نوی کوچز منتخب کوي د آئی سی سی ٹیسٹ میں چیمپئن شپ کی با پاکستان خپل لومبے ہوم سیریز د سریلنکا خلاف اکتوبر کې لوبوي چیمپئن شپ کې با گرین چرز به د کال 2021 پورې شپږ هوم او اوے سیریزونه لوبوي په مجموعي توګه پاکستان دیس درې سیریزونه کې 14 ٹیسٹ میچونه کوي